دا غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم ستړي مشئ. اونۍ په لړ کې خبرونه پیل شوه. زه بیت الله میخیل یم او تاسې د یادې خبرونې درنه لیدونکي او اوریدونکي یاست. په دې خبرونه کې د تېرې اونۍ پېښو دا لنډه کتنه کېږي. سر کې ورزو د تیرې جمعې ورځې په خوته لنډه کتنه کوو. څو ورځې وړاندې د خوست امنیه قومندنۍ سرتیرو لخوا د لکڼو په سیمه کې د غلو اختطاف او قتل په تور یوه شپږ کسیزه ډله د یو ساعت وسلوالې جګړې وروسته ونیول شوه. د امنیه قومندنۍ د نظارتخانې څخه د نیول شوې شپږ کسیزه ډلې یو کس تښتیدلی. امنیه قومندنۍ مسؤلین وایي چې د نظارتخانې ټول پرسونل له دندې ګوښه شوی او پر ځای نور کسان ګمارلي دي. د تختول شوی کس پاړه پلټنې روانې دي. په خوست کې د ګنیو کروندګر وایي د دولت له لورې د ګنیو کروندو بازارموندنې ته نه پاملرنه د دې لامل شوي چې په دې ولایت کې د ګنیو په حاصلاتو کې کموالی رامنځته شي. دوی وایي سږ کال د ګنیو کرکیله زیاته شوې خو د مناسب بازار نه درلودل او د زراعت لخوا نه پاملرنه به د دې ولایت کروندګر له دې کښت زړه توري کړي. له بلې خوا د خوست زراعت ریاست مسؤلین وایي د ګنیو له کروندګرو سره یې مرسته نه ده کړې خو له وزارت څخه یې د ګوړې د یوې فابریکې د جوړولو غوښتنه کړې. دا د خوږو ګنیو هغه لویه کرونده ده چې د شمل د خوړ پر ژی ولاړه. د دې کروندې څښتن د ګنیو له کښت خوښ دی او وایي اووه میاشتې وروسته به له دې خوږو ګنیو زیاته ګټه لاسته راوړي. دا وایي د ګنیو د پخوالي لپاره انتظار اوږد خو ګټه یې د ګنیو په څیر خوږه ده. دا ځکه می ګنۍ کړو چې ګنۍ و نوروز نیلاکه کودر و خیا چې وو تمه میاشت نیمې ویو نه سر رشته سره په پیسو ورته وخلو پیدا ګنۍ ډېره کې غنمونه دا یو پټای در وخیا دوه درې لکه روپۍ جوړوي مو در وخیا چې دوه درې څلور پنځه زره به مځکه وکرلې. د ګنیو کروندګر وایي له دوی سره د مشورو تخمونو او بازار پیدا کولو کې هیچا مرسته نه ده کړې. دوی هیله لري چې مسؤولې ادارې به د یادو کروندو کروندګرو سره همکاري او په مسلکي کولو کې به ورسره لاس یوسي. دوی وایي که مرسته ورسره وشي نو کروندګر به هم د ګنیو کرلو ته مخه کړي او په کور دننه به د ګوړې او بورې د جوړولو کارخانې ولري. بیا چې دا غنمو کار ټایم پورې وشي په دا ټایم کې د خلک ویته وزرې شي چې غنم نه کسر کېږي وسه دې دې پوره خلک بیړه په وکړي اجهل او وسه موټر ټیکټر زیات شي منډه یي تھا ولته ګنۍ ولویږي څلورو سو تار ورسیږي څلور نیمو تار ورسیږي ځنه داسې شي چې د ښي ارزونه شي وسه دې ته خلک اوس داسې شوي دي چې ټیکادورونه شوي دي په کلونو کې ګرځي د غوړ تجارت والا. د خوست د زراعت ریاست مسؤلین وایي د ګنیو له کروندګرو سره یې مرسته نه ده کړې خو له وزارت سره یې د ګوړې د یوې فابریکې د جوړولو غوښتنه شریکه کړې. هغه وایي د ګنیو د ترویج لپاره یې مرسته له یاده نه ده ایستلې او دوی هڅه کوي چې په دې ولایت کې د ګنیو کرکیله زیاته کړي. موږ د خوست د کرنې زراعت ریاست چې دی دوی د خپل وزارت سره شریکه کړې دغه موضوع هغوی د آینده لپاره دوی لپاره ښه پلان لري ځکه موږ د اوس په خوست کې د ګوړې جوړولو کومه فابریکه نه لرو کارخانه نه لرو او دا د وزارت مقام صلاحیتونه دي چې هغوی باید موږ سره همکاري وکړي. همدارنګه موږ د قانونو سره د ترویج په برخه کې همکاري کړې ده او کوی ورسره زمونږ د ترویج مامورین په ساحو کې دي هغوی له د قانونو سره نږدې خبرې کوي تر څو د هغوی ظرفیت لوړ او په ګنیو باندې ورسره کار وکړي. ګنی د جوسو ګوړې او ګنډیرو د جوړولو لپاره کارول کیږي. که په دې ولایت کې کروندګر وهڅول شي او د ګنیو کروندې زیاتې شي د دې ولایت وګړي به د ګوړې او د ګنیو د جوسونو په برخه کې په ځان بسیا شي. د افغانستان دفاع وزارت وایي چین موافقه کړې چې له افغانستان سره په خپله پوله کې د یوې لیوا د جوړېدو ټول لګښت په غاړه اخلي. د افغانستان دفاع وزیر طارق شاه بهرمی د یو پلاوی په مشرۍ په چین کې دی. د دفاع وزارت ویان د جنرال دولت وزیری وویل ښاغلی بهرمی د چین له دفاع وزیر د پوځي کمیسیون له مشر او یو شمیر نورو چارواکو سره د دواړو هیوادونو پر پوځي او امنیتي همکاریو خبرې کړي دي. Thank you.
13 شنبه د پکتیا اوسیدونکو وای د پاکستانی حکومت لوري د ډیورنت پرزی کرخه د اغزن تار د غزولو کار روان دی، خو قومي مشران د حکومت په خوخه د مخنیوي خبره کوي. د یاد ولایت د ډنډ پټان ولسوالۍ اوسیدونکو وای د پاکستان حکومت د ډیورنت پر فرضي کرخه اغزن تار غځوي او دوی د مخنیوي لپاره پر لپسې قومي ناستې او جرګې کړي دي. په پکتیا کې د سویل ختیځ زون د سرحدي لوا قمندان برید جنرال راز محمد مندوزای په پوله د تریدونکو اغزن تار خبره ردوي او وایي چې پاکستاني ځواکونو اغزن سیم له خپلو پوستو تاو کړی نه له کرخې. د افغانستان د دفاع او د کورنیو چارو وزارتونه وایي په ژمي کې د دولت ضد وسلوالو د ځپلو لپاره ځانګړي پلانونه جوړ کړي دي. د دفاع وزارت ویاند وایي چې د پوځي عملیاتو زیات تمرکز به پر هغو سیمو وي چې لوړ امنیتي ګواښونه لري. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت وایي د روان کال په ترڅ کې د دولت ضد وسلوالو ته درانه تلفات اوښتي او هڅه کیږي چې په ژمي کې هم پرې فشارونه زیات شي. د امریکا حکومت چې تیرو کلونو کې په ایران کې د مظاهرو په حق له یوازې غبرګون ښولی دی وایي د ایران د خلکو ملاتړ کوي او د لاریونوالو نیول غم دي. له تېرې پنجشنبې راهیسې د ایران پلازمینې تهران په ګڼو نورو ښارونو کې د ناوړه اقتصادي حالت له امله د حکومت ضد مظاهرې پیل شوې دي. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویاند په یو بیان کې له ټولو هیوادونو وغوښتل چې د فساد د مخنیوي او لومړنیو حقونو لپاره د ایراني ولس د غوښتنو ښکاره ملاتړ وکړي. دا مظاهره پنجشنبه له هغه وروسته پیل شوې چې د حسن روحاني حکومت د زیاتېدونکو بیو په کابو کولو کې پاتې راغلی او یوازې په یوه اونۍ کې د هګۍ بیه دوه چنده شوه. تیره یک شنبه د خوست ولایت اوسیدونکو وایي چې په ښار کې د بې اسنادو موټرو ډېروالی د موټرو چلوونکو له لورې د ترافیکي قوانینو څخه سرغړونه او د سرکونو څخه د موټرو د تمځای په توګه ګټه اخیستنه هغه څه دي چې په ښار کې ګڼه ګوڼه زیاته کړې ده. د ترافیکو امنیت مسؤلین د خلکو یا د ستونزو منی وایي چې دغو ستونزو ته به د قانون په چوکاټ کې د حل لارې چارې پیدا کړي. خوست چې ګڼ نفوسه کوچنی ښار لري ډیری وخت د دې ولایت اوسیدونکي په ښار کې د ګڼې ګوڼې کړیږي. دوی وایي د بې اسنادو موټرو شتون، د موټر چلوونکو له لورې د ټرافیکي قوانینو په پام کې نه نیول، د سړکونو څخه د پارکینګ په توګه استفاده کول او د ټرافیکو نرم چلند هغه ستونزې دي چې په ښار کې لس دقیقې مزل په ساعتونو بدل شوی. مقصد سړک یې تنګ دي، یو سړی په خپل قانوني لوس کې لوړ شي، مقصد قانون مراد کوي، بل سړک تنګ مثال بل ایتونه مخته کیږي نو لار بند شي. کله چې یو سړی په ښي طرف ګرځي د بل په دښي طرف کې مخته شي، دا مخ وځي اخي لسته دای ګرځي نه اکثر ته موټر دا مزاحمت جوړ کی. د میګ د خوست په ښار کې د موټرو ګاڼه ګڼه ډېره زیاته ده، وہ خالک قانون نہ مراد کوي، د سرکو کې ولوړوي غاڼه ګڼه جوړوي او موټر دلیار نه نه څنګه کوي په لیارو کې ولوړوي میټر ټول لیار ټول بند کړي وي. کانتینری موټر د اسناد نه لري، بیا اسناد ګرځي مکمل دا پتا نه وته لګيږي چې بیا ودارو کې ما دغه کې ما د خو کې داري کې مان روټ کې سر زره وداري حکومت وی غابل رنګ نه سکا نه دی لګاوي حکومت والا ورشي مل نه دلګه جزای والی نه پریا د پلنګ نه پریا د پلنګ نه پریا دې له سټول له یار مګ باندې دی غزا د خدای کا کوټ یو را پک نشته به سر تیر شته را پک پیوا غلای من دی لوړ بزر په مانس کې غلای ټوله مکمله غلاپی لسانس بر کولی سره دی یو نه یوم نه لري د کنټینری موټر خو سدی یوم لسانس نشته په کنټینری موټر سره. په ښار کې مو د ځینو هغه موټر چلوونکو څخه د خبرو کولو غوښتنه وکړه چې لارې بند کړي او په عامه سرکونو باندې توقف کړي وو. هغه وویل نه شم پرې دا پیغام یې لکه کتل او مې څه چې سوونه و د بازار د پوښې نه په ګنډره ته ځنه ملور بس غلطي وشو دا هو لار کې سړی لوس ورکو وشو ته در دمسي موج سا و د خيجي ترافیکي اصول لري امر کوي ترافیکي اصول هم مراته وو په دومره ځینه و چې زه د تګر دلا مجبور شم او ته مجبور بیا خيجه د لارې په سر د موټر درونکو په وړاندې د ترافیکو نرم چلند او د خلکو په خبره د ځینو وسایتو درلودونکو څخه د ترافیکو لورې د پیسو اخیستل د ترافیکو امیر رحمن الله الامیار ردوي او وایي چې د خلکو ستونزو ته په کتو دوی له نرم چلند څخه کار اخلي. هغه زیاتوي چې د هغو موټر چلوونکو سره چې د موټر چلونې په وخت ترافیکي اصول نه مراتوي
د قانوني جریمه په ورګه کې بخپل اقدامات زیات کړي. د دین ټول نمونګه یو بار اعلان هم ورکړو او څوک چې قانون نه مني سرغلونه کې د قانون نه مونګه دې تاغه کوو جریمه پارچه لرو جریمه پارچه دې ته ورکو بیا اول خو کوشش وکړو مونږه کې د کسان ته پوي کو چې لیسانس پسې راځي دلته مونږه دې ته پوي کو پسوم په درسي استادان نشته دلته چې دا بعد قانون نه حرکت وکړي قانون په مقابل شي دسې نشي چې خدای ناخواسته اکسیدان کې یو مشکلات جوړ شي په بازار کې. ایمون ترافیکان به صورت قطعی په بازار کې تر اوسه پیسې نیول نه دي وس خو بیخي چې وس قمانان سره امنیت راغله ده به صورت قطعی هدایت ورکړل ده چې په بازار کې په داخل د شعبات هر ځای چې بوي چې مونږه د چانه شکایت نه ورمه په بازار کې داسې خبره نشته. مونږه تکراراً خپل نمبر تلیفون هر چا ته ویلم ده چې داسې مشکل بوي حتما ځان رسوم چې خپل مشکل حل نکوي شم چې حل نکوم بیا قمندان صاحب امنیه هلته شته مونږه دې ته مراجعه کوو مشکل حلوي. هغه لیلمیار وایي چې په خار کې د بیا اسنادو موټرو د ګرځبندیز په اړه د ولایتي ادارې سره په تفاهم بلې نویو لارو څخه استفاده وکړي او په نږدې راتلونکي کې به د بیا اسنادو وسایطو د ګرځېدو مخنیوی وکړي. مونږه په دې کانتینری موټر مخ کې دوه پیشنهادونه مونږه قمندانۍ ته کلې مده او اوس چې نو قمندان صاحب چې راغله ده دې ته مونږه پیشنهاد کړو د جلسي او سی سی پی ته دا خبره مطرح کوي چې والی صاحب نه کومه آغه نسی تدابیر نسی د دې باندې ان شاء الله په وخت زمان دم تولېږي د خلاف قانون دی مونږه حتمان توله وو زن موټر چې افغانستان لاس دی د دې نمونګه پروسه روان دی چې دلته ثبته وو د ته پلیټ ورکوو. د ټولنیزو چارو څارونکو وایي چې کچره په خار کې منظمه ترانسپورتي اډې د خار په دیننه کې د موټرو تمځایونه او د موټر چلوونکو لپاره د روزنې پروګرامونه په لار واچول شي او ترڅنګ اړینه بولی چې دولت باید خریانو او دکاندارانو ته د موټر پارکینګونه په نخښه کړي چې دکانداران په سرکونو کې د موټر له درولو راوګرځوي. په دې سره بل یوې خوا ټرافیکي ستونزې راکمې شي او لبلې خوا به د دولت په عوایدو کې زیاتوالی راشي. د خوست په اداري کمپلیکس کې د غونډو او جرګو یو سالون ګټه اخیستنه ته وسپرل شو چې د 400 کسانو د ځایدو ظرفیت به ولري. خوست ولی وای چې یاد سالون به په دوو پړو کې د ښار او جوړونې وزارت په چوکاټ کې د 28 میلیون افغانۍ په لګښت سره جوړیږي. د خوست په اداري کمپلیکس کې چیرته چې د دولتي ادارو ادارې موجود دي پکې د غونډو او جرګو سالون له جوړېدو وروسته ګټه اخیستنې ته وسپرل شو. خوست ولی حکم خان حبیبي وای چې یاد سالون په دوو پړونو کې د ښار او کور جوړونې وزارت د تحکیم ثبات په چوکاټ کې د 28 میلیون افغانۍ په لګښت سره جوړ شوی چې د نږدې 400 کسانو د ځای کېدو ظرفیت به ولري. په دوه پړونو کې جوړ شوی ده دفتر او د تامخوري د اشپزخانې او نور اړین ساختمانونه او ملحقات له ځان سره لري چې چارې په یو کال کې د یو کال په موده کې تقریبا د 28 میلیون افغانۍ په لګښت باندې په اساسي ډول سرته ورسېدي. آنن خوشحاله مسیدي خپلو درنو همکارانو ولایتي شورا او د خپلو ولسونو د مشرانو په ملتیا باندې مو نن ګټه اخیستنې ته وسپاره. زه باور لرم چې دغه پروژې په ګټه اخیستنې سره به یو طرف نه د اداري کمپلیکس کلا زیاده شوه بلې تر ټولو مهمه دا ده چې په دغه کمپلیکس کې هغه ستونزه چې محسوسېدله چې مونږ یو مجهز تالار د غونډو د پاره نه لاره خوشبختانه سي د دغه سالون په جوړېدو سره به ان شاء الله نه یوازې په اداري کمپلیکس کې بلکې په نږدې شاوخوا ماحول او زموږ د ټولو ادارو د پاره تر یو حده د ستونزې حل سي. د ښار او کور جوړونې رئیس انجنیر ابراهیم الله ولیزه هم یاد سالون اړین بولی او وایي چې د اړوند وزارت په چوکاټ کې به د کمپلیکس د شنه کېدو او ښکلا لپاره په نورو پروژو هم کار وکړي. چې تقریبا د 28 میلیون افغانۍ په حدودو کې مالی مصارف پوښول او درنګ نور کوم ضرورت خونی چې دی مکمل لري او هم درنګ د کانفرنس هال د پونموړی قرارداد کې تجهیزات نو موجود او ان شاء الله پر اتلون کې کال کې تجهیزات او پروژه د فرنیچر او پروژه هم کیدون کیده. پاتې د نوی چې په اداري کمپلیکس مربوط ان شاء الله په سرسبزی پروژه هم تکمیلیدونکې ده د ښار جوړونې وزارت لخوا. د خوست په اداري کمپلیکس کې په داسې حال کې د غونډو لپاره سالون جوړیږي چې په ښار کې ډیری وختونه د زیاتو غونډو د جوړېدو له امله خلک له ترافیکي ستونزو سره مخ وي.
د ټولنیزو چارو کارپوهان وایي چې مسؤلین د خلکو ته د ترافیکي ستونزو د نه رامنځته کېدو په خاطر ډیری غونډې په همدې سلون کې جوړې کړې. په ننګرهار کې د جنازې د لمانځه پر مهال په موټر سایکل د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو له امله 9 تنو مرګ ژوبله اوښتې. د پیښې عیني شهیدان وایي چې پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې د هسکې مینې د پخواني ولسوال ګلولي د جنازې لمونځ ترسره کېدو. تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. د خوست د مسخلو ولسوالۍ د کثیر الرشتوي انسټیټیوټ څخه په لومړي ځل په دوو څانګو کې 6 محصلان فارغ شول. د مسخلو ولسوال وایي هڅه به وکړي چې فارغ محصلان د دې ولسوالۍ په بېلابېلو ښوونځیو او مدیریتونو کې وګماري تر څو د مسلکي ښوونکو ستونزه تر ډېره هواره شي. له بلې خوا فارغ محصلین له 2 زده کړو وروسته خوښي څرګندوي، خو تمه لري چې حکومت به د کار په پیدا کولو او لوړو زده کړو په برخه کې پاملرنه ورته وکړي. د پکتیکا ولایتي شورا ولسونه وایي چې د انتخاباتو د رایې اچونې لپاره د نوي مرکزونه زیات شي. دوی وایي نږدې 4 وړاندې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون له لورې رایې اچونې د پخوانیو مرکزونو د ارزیابۍ په پروسه کې د دې ولایت په ځینو ولسوالیو کې زیات شمېر د رایې اچونې مرکزونه له منځه وړل شوي، خو په یو شمېر ولسوالیو کې بیا بېله دی چې د نفوسو شمېر په نظر کې ونیول شي زیات شوي دي. تیره سه شنبه خوست خروال د ملي اردو سره د خري پراختیا پر وړاندې د شته خنډونو په ختمېدا وغږېدو. خوست خروال د 203 تن در قل اردو د لومړۍ پلې لیواله چارواکو سره د خوست ښار د پرمختیایي پروژو او د خري پراختیا په اړه د لیوا قمندان سره خبرې وکړې. د لیوا قمندان خوست خروال ته د خوست ښار په ښکلا پراختیا او د پروژو د انکشاف په برخه کې د هر راز مرستو ډاډ ورکړ او ژمنه یې وکړه چې د ملي دفاع وزارت په حکم او د خوست خروالۍ د ښاري پرمختګ د پلان سره سم به خپل مسؤلیت ادا کړي تر څو د خوست ښاریانو ته د آرام او سوکاله ژوند فرصتونه برابر شي. په جوزجان ولایت کې چرواکي وایي د افغان او نټو ځواکونو په ګډو عملیاتو کې د دغه ولایت د درزاب ولسوالۍ په سنګدره سیمه کې تر 6 د شیان وژل شوي او په لسګونه نور ټپیان شوي دي. د جوزجان امنیه قمندان وایي د کره معلوماتو له ترلاسه کولو وروسته یې د دوشنبې په ورځ هوایي عملیات کړي چې پکې 3 فرانسویان هم وژل شوي دي. په امریکا کې د افغانستان سفیر وایي د امریکا ولسمشر ټرمپ د وروستیو څرګندونو هرکلی کوي. د امریکا ولسمشر ټرمپ د 2013 میلادي کال په لومړۍ ورځ په خپل لومړي ټویټ کې لیکي امریکا په تیرو 15 کلونو کې پاکستان ته په احمقانه توګه تر 3.5 زیات ډالر مرسته ورکړې، خو دوی موږ ته په بدل کې له درواغو او تیرستلو پرته بل هیڅ نه دی راکړې. تیره چهارشنبه په خوست کې د 203 تن در قل اردو د لومړۍ پلې لیوا له بېلابېلو کنډکونو څخه 6 تنه سرتیري او بریدمالان له 2 نظامي او روغتیایي زده کړو څخه فارغ شول. په خوست کې د ملي اردو د لومړۍ پلې لیوا قمندانۍ وایي فارغو کسانو ته د مخابرې، هوان او لومړنیو روغتیایي مرستو په اړه زده کړې ورکړل شوي دي. د لیوا قمندان وایي سرتیرو او بریدمالانو ته زده کړې په اوسنیو شرایطو کې د یوې مسلکي اردو اړتیا بلل کېږي او د ښوونې او روزنې دې لړۍ ته به دوام ورکړي. د ننګرهار ولایتي اداره وایي چې په هسکه مینه ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال 78 تنه داعش وسلوالو ته مرګ ژوبله اړولې، خو ځایي خلک بیا وایي د داعش ځپلو په موخه په ترسره شوو بریدونو کې ملکي وګړي مړه او ټپیان شوي دي. د ننګرهار د حوزوي روغتون مسؤلین هم وایي له هسکې مینې ولسوالۍ ورته 11 تنه ټپیان راوړل شوي دي. د بلخ پخوانی ولی عطا محمد نور چې په مزار شریف ښار کې د خپلو پلویانو یوې غونډې ته یې خبرې کولې وویل چې
د جمعیت ګوند او حکومت ترمنځ د خبرو لمړنۍ پړاو تر سره شوی دی. د نوموړي په خبره کې د حکومت او جمعیت ګوند ترمنځ خبرو نتیجه ورنکړه، نو خپل پلویان به مدني نافرمانیو ته راوبولي. او دا هم د تیرې پنځشنبې ورځې پیښو ته لنډه کتنه. د خوست د نادرشکوټ ولسوالۍ د کپړی په کلي کې د یوه سربند استنادي دیوال او همدارنګه د مرکز اړوند د څړبني په سیمه کې هم دې ته ورته د بیا رغونې د پرمختیایي پروژو چارې د 9.5 میلیونه افغانۍ په لګښت سره پیل شوې چې په اتو میاشتو کې به بشپړې شي. خوسوالی حکومهان حبیبی وای چې د یادو پروژو په جوړیدو سره به 1200 جرب ازمکه خړوبه او آباد شي او 15000 کسانو ته به د کار زمینه پکې برابر شي. ولی وای چې دغه پروژو په جوړیدو سره به د کارخانې په برخه کې پرمختګ رامنځته شي او خوس به د زراعت له پلوه په راتلونکي کې په ځان بسیا ولایت وي. شاکوټ ولسوالۍ د کپړی په کلي کې د یو سربند د وی پروژې چارې او تر څنګه د خوست مرکز مربوط د سربنی په سیمه کې هلته هم د سربند او استنادي دیوالو د کانال چې دا دواړه دوه مهمې پروژې دي چې د دغه سربند او سربندونو او کانالونو په جوړیدو سره به تقریبا 1200 جریب ازمکه خړوبه او آباد شي، 15000 نفر ته به کار پیدا شي. دغه دواړه پروژې تقریبا د 9.5 میلیون افغانۍ په لګښت باندې د اتو میاشتو په موده کې په اساسي ډول باندې جوړیږي. بلور ته د نادرشکوټ ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې په دغه ولسوالۍ کې امنیت د ډاډ وړ دی او لسونه یې د بیا رغونې صحي خدماتو د ښوونځیو او نورو برخو کې له دولته د پروژو د پلي کېدو غوښتنې کوي. دا چې دلته تقریبا ځینې پلونه دي چې زموږ هغه پلونه چې د لوړې کلی دی، د ګډورې کلی دی، د پوکي کلی دی چې دغه د ولسوالۍ نه په هغه خوا کې پرته دي، دغه پلونه ته موږ اشد ضرورت دی. یو د مکتب ډېر ضرورت دی، ځینې ودالکانې موږ مکتبینه نه لري، مکتبینه ډېر کم دي، په ګوته په شمور دوه یا درې مکتبینه دي. او بل موږ ته نادرشکوټ ولسوالۍ ته په سل کې 15% کور شوی دی، دا 15% کور موږ ته نه دی شوی. باید یاد کړو چې له دې وړاندې هم دې ته ورته د ګڼ شمېر پرمختیایي پروژو کارونه پیل او د ځینو یې بشپړ شوي دي. خو خوستي ولسونه له حکومت غوښتنه کوي چې ولسونه د مهال د بیا رغونې او نورو برخو کې زیاتو پروژو ته اړتیا لري چې دولت یې باید ورته په پلي کېدو کې ګړندي ګامونه واخلي. د خوست امنیه قومندانۍ چرواکي د قاتلینو، غلو او د نشه یي موادو د نیولو خبر ورکوي. د خوست امنیه قومندان وایي چې په دې اونۍ کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې 12 تنه معتادین، 8 تنه د قتل، غله، د ماین، د ایښودو او نورو پیښو په اړه نیولې دي. خو سرپرست امنیه قومندان جنرال داوود امین وایي چې د قاتلینو، د غلا او په نشه د روږدو کسانو تر څنګ 12 کیلو خام 428 پړه هیروین هم نیولې دي. مو څلور کسان مو د مخدره موادو په ارتباط نیولې دي، 12 معتادین دي البته، او څلور نفر د جرایمو جنایي په تور دلته قاتلین دي چې هغه مو نیولې دي، او څلور نفر هم مشکوک دي هغه په ارتباط توریزم په ارتباط. سرپرست امنیه قومندان هم دا شنوای چې د نشه یي موادو په مبارزه کې تر هر څه وړاندې جدي دی او ژمنه یې وکړه چې په دریو میاشتو کې به په بشپړ ډول د نشه یي موادو د خرڅونکو او په نشه د روږدو کسانو جرړې به وباسي. د خوست په قومندانۍ کې د ما خپله د پالیسي زنده دی چې دغه بوټی باید او دغه د مشروباتو په شمول د مشروبات، الکولي مشروباتو په شمول دغه ورکاوای باید په درې میاشتو کې باید تاسو په همکارۍ باید مکمل ختم شي. خوست ولایت د نوې سرپرست امنیه قومندان په راتګ سره په دې څو ورځو کې د نشه یي مواد او نورو ورنکار فعالیتونو د ترسره کېدو په تور ګڼ شمېر کسان د قانون منګولو ته سپارل شوي دي چې سرپرست امنیه قومندان یې د دغه ډول ناوړه کړنو په مخنیوي تر هر څه زیات ټینګار کوي. او د تېرې اونۍ وروستۍ خبر، د هېواد د قومونو او قبایلو چارو وزیر د حکومت او جمعیت ترمنځ د رامنځته شویو ناندریو ته د حل په موخه د منځګړیتوب وړاندیز وکړ. هغه له دواړو غاړو غوښتنه وکړه چې د خپلو مخالفتونو له امله دی د هېواد حالت نه کړکېچن کوي او ستونزه دې د تفاهم له مخې حل کړي.
د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو نه په لړ کې خبرونه تر دې بریده وه. تر بیا خوشحاله او د مینې ډک ژوند ولرئ.